په نړیوال جام کې افغان لوبډله لومړی لوبل یوګنډا سره کوي او د دغه نړیوال جام خپل دریم لوبل پی ان جی سره کوي. پاس پدې کوو چې دغه دوه اسوسییټ لوبډلې څومره پیوړې دي. یوګنډا هغه لوبډله ده چې په کوالیفایر راوند کې غټ غټ لوبډلې ماتې کړلې او د 2023 نړیوال جام ته لار پیدا کړله. له پینځه سره افغان لوبډله لدی وړاندې هم مخامخ شوې ده. دغه دوه پیوړې لوبډلې څومره د افغان لوبډلې لپاره درد سر جوړېدلې شي. که څه هم موږ باس پدې کوو چې باید درې لوبډلې ماتې کړو تر څو سوپر ایټ ته لاړ شو. آیا دغه لوبډلې ډیر دیني ول په کار دی او کنه؟ په خبرونه کې را سره مراد صاحب دی دغه کو مراد صاحب ستړي مشي. اول کو دا راته و چې نړیوالو جامونو ته کوم لوبډلې راځي لار پیدا کوي. یو خو هغه لوبډلې دي چې په زنو زنو نړیوالو جامونو کې دوی خپور پام وکي پول ممبر لوبډلې دوی بیا راسن کوالیفای شي راتلونکي کوم نړیوال جام چې په کوم کال کې کیږي. زنه لوبډلې د کوالیفای راوند ډیر لوبډلو ډیرو پروسس نه تیریږي بیا کوالیفای کوي. دغه لوبډلې څومره دي نیول په کار دي؟ دوی د پاره له کوم ډول پلانونو سره تک په کار دي؟ یو خو په دغه حالتونو کې چې مثلا سوپر ایټ ته لوبډلې زی رن ریټ هم په کار ده چې باید ته جوړ کړي. نو دغه لوبډلې څومره دي نیول په کار دي؟ بیا په پاره لوبډله بیل بیل باس وکړو. مننه نصر صاحب. سلامونه تاسو ته، زموږ ټولو قدرمن لیدونکو ته. ورلد کپ لپاره دومره مهم ایونت ده چې هر لوبډله راځي هغه ته موږ کمزوري نشو ویلی، هغه ته په کومه سترګه نشو کتلی که هغه فول ممبر هیوادونه دي که هغه اسوسییټس دي. صحیح ده، هر لوبډله به چې دی خپل هغه قوي او ضعیفه نقطې له ځان سره لري، او اسوسییټ لوبډلو سره چې دی د تجربې کموالی شتون لري د غټو لوبډلو په خلاف باندې لوبېدلې نه دي دوی ډېر. دغه یو منفی اړخ له ځان سره لري، خو بیا هم هغوی کانفیډنس او اعتماد په ځان باندې زیات وي، ځکه هغوی وایي چې موږ دومره خواري کړې ده او نورو لوبډلو ته ماتې ورکړې تر ورلد کپ را رسېدلي، ځان نه دا تمه لري چې ښه پرفارمنس وکړي. او هېڅکله هم موږ دغه لوبډلو ته په کومه سترګه نه شو کتلی که هغه په دې ګروپ کې دي د افغان لوبډلې سره او که په نورو ګروپونو کې دي. خصوصا که زه د خپل لوبډلې په باره کې ووایم، لکه څنګه چې موږ نورو قوي لوبډلو ته یو ښه پلان جوړو او په صحیح شکل باندې د هغوی سره خپل هغه پلان عملي کوو او میچ ترسره کوو، همدغسې باید د دې ضعیفه لوبډلو په خلاف باندې هم، یا ضعیفه ورته نشو ویلی ځکه چې ورلد کپ یو لوبډله لوبېږي، ضعیفه نه دي خو د تجربې د نگانې یو څه کم دي که موږ یې پرتله وکړو د نورو لوبډلو سره، یا چې کوم لوبغاړي دي های پروفایل نورو لوبډلو کې دوی سره نه وي، ډېر کم لیدل کېږي. خو بیا هم موږ ته په کار ده چې په صحیح پلان سره دوی سره لوبې ترسره کړو، میدان ته کوز شو. مخکې تر مخکې ډېر باید فکرونه ځان سره ونه لرو چې موږ به 300 رنزونه په دوی کوو، په 200 رنزونه به موږ میچ ګټو، چې دغسې حالت کې بیا هغه ټوله لوبه خرابېږي. بعضې اوقات دغسې لوبډلو په خلاف 150 رنزونه چیس کول یا 150 پورې ډیفند کول هم چې دی بیا سخت کاری اسانه نه وي. نو حالاتو مطابق، سچویشن مطابق، په هماغه ورځ پیشته په کتو باندې چې دی هماغسې کرکټ کول په کار وو. دا منم چې دا به د افغان لوبډلې سره یو چانس وي چې د پی این جی یا یوګانډا په خلاف باندې خپل د رن ریټ د ښه کولو کوشش وکړي، او د یوګانډا سره مو اول لوبه ده، نو د ټورنمنټ د ښه سټارټ اخیستلو لپاره د ګټلو لپاره دا هم یو غټ چانس دی. او بیا چې دریمه لوبه د پی این جی سره ده، دا هم د افغان لوبډلې لپاره یو ښه چانس کېدلی شي تر څو د سوپر ایټ ته وتلو لپاره ورته هغه لاره اسانه شي او معلومه شي چې باید موږ څه وکړو، ځکه چې اخرانۍ لوبه بیا قوي لوبډلې سره ده او هغوی سره بیا دومره به اسانه نه وي. یوګانډا مراد صاحب، دغه 2023 نړیوال جام د چکون کوالیفایر کې دوه ډېرې ښې لوبډلې ماتې کړې، او د دوی راتګ د دې باعث شو چې د زمبابوې په شان یوه پیاوړې لوبډله د 2023 نړیوال جام برخه واله نه ده. افغان لوبډله او یوګانډا لوبډله په 2009 کال کې هم سره مخامخ شوي په یو ورځنۍ لوبه کې، چې هلته یوګانډا لوبډلې افغان لوبډلې ته ماتې ورکړې وه. څه وایي دا وارې به د افغان لوبډلې لپاره د یوګانډا لوبډلې ماتول څومره اسانه وي، څومره به خطره وي، او څومره به دوی په پام کې وي چې دغه لوبډلې سره گزاره وکړي او یا هم پرې رن ډېر جوړ کړی شي؟ نصر صاحب، که موږ تاسو ډېرې لوبډلې وګورو د افریقا بر اعظم څخه، چې کاغذ مثال ورکړم د کینیا چې په خوای ډېر ښه ټیم او ډېر ښه ځلېده په هره لوبه کې، همدغسې زیمبابوي ټیم موږ تاسو یو ښه مثال ورکولی شو چې دنیا بهترینه لوبغاړي له دوی سره وو، خو وروسته وروسته بیا د ځینو مشکلاتو له وجې د دوی په اداره کې، د دوی په هیوادونو کې چې دی کرکټ وروسته پاتې شولو.
یوګاندا هم چې دی خواري کوي چې خپله لوبډله را جوړه کړي، ښه لوبغاړي له ځان سره لري دي کې شک نشته دی، ورځ تر بلې په ځان باندې خواري کوي. لکه څنګه چې موږ تاسو د افغان لوبډلې پرمختګ په خپلو سترګو باندې ولیدو چې لوبغاړو د کوم ځای نه چیرته ورسولو، همدغسې د یوګاندا نن چې په ورلډ کپ کې به لوبېږي دا هم همدغه لوبغاړو خواري ده او محنت دی چې دې ځای ته را رسېدلی دی. او کرکټ ته چې وایي بای چانس ګیم یا بای چانس لوبه ده، هغه په همدې خاطر چې هر لوبډله چانس لري چې په هغه ورځ ځان بریا ته ورسوي، نو افغان لوبډله باید هغه مخکې چې څه تیر شوي دي که موږ څومره میچونه دي او لوبډله نه ګټلي یا بایللي هغه وروسته واشي، مهمه خبر دا ده چې نن ورځ لپاره موږ ته څه کول په کار دي، په هغه لوبډله کې کوم لوبغاړي دي، د هغوی قوي نقاط څه دي، خپل قوي او ضعیف نقاط ته په کتو باندې هماغسې پلان جوړولو ته اوس کو چې افغان لوبډله په کوم حالت کې ده. ماشاءالله د ډیرو غټو ټیمونو سره پرتله کیږي، د هندوستان او پاکستان او استرالیا او انګلینډ سره، نو یوګاندا ښه لوبډله ده په ټول احترام سره. خو بیا هم که چیرې زموږ لوبډلې سره پرتله وشي، زموږ لوبغاړو سره وشي، که هغه انډیویژولي وي، که د هر لوبغاړي په صفت وي، که د کپتانانو موشي، د کرکټ لیول موشي، نو هر نگاه نه چې دی زموږ لوبډله تر ډېره مخکې تللې ده. خو بیا هم د میچ په ورځ باندې په کمه سترګه ورته لیدل نه دي په کار. که پینجی ته راشو مراسی او پینجی سره افغان لوبډلې وشي لوري زلو بکړي، هغه هم افغان لوبډلې ګټلې لدی وړاندې دوی په یو ورځنی لوبو کې سره بیلابیل لوبو کې مخامخ شوي دي او د دواړو ترمن ډیر ښه پایټونه شوي دي، ډیر ښه لوبي شوي دي، خو هغه هم هماغه لومړی کلونو کې چې افغان لوبډله دویمه درجه وه. څه وایي دا وار د پینجی لوبډلې د پاره بیت کوم ډول ستراتیژي سره افغان لوبغاړي ښکته شي، څه پلان باید اوسیږي؟ هماغه شان ته فکر وکړي لکه څنګه چې دوی مخکې کلونو کې ورسره لوبي ده، کنه څنګه چې افغان لوبډلې پرمختګ کړي دغه شان د پی ان جي هم کړی وي. نصرت صاحب که موږ وګورو د پی ان جي لوبډلې هم په یو وخت کې د 500 اوریزه سټیټس او د 100 اوریزه لوبو نړیوال سټیټس لرلو، چې بیا ته هغه واخیستل شو، ځکه د خرابو پرفارمنسونو د وجې په اداره کې د فساد او د نورو مشکلاتو له وجې هغه دواړه سټیټس تری بیا واخیستل شو. اوس بیا په قرار قرار دوی کوشش کوي چې ځان یو حد ته ورسي، دا د ورلډ کپ ته کوالیفای وکړله، نو حتما په لوبډله کې له ځان سره یو یو مثبته انرژي لري او لوبغاړي هم چې په دې خواري کې دي چې تر څو دا لوبډله یو ځای ته ورسي. ما د خپلو خبرو کې مخکې یادونه وکړه چې افغان لوبډله اوس هغه سټېټس کې نه ده، یعنی موږ لپاره چې دا یو ستر ارمان و چې موږ پاکستان مات کړو، موږ انګلینډ مات کړو، موږ نورې قوي لوبډلې مات کړو، اوس هم لرو چې استرالیا ته ماتې ورکړو، د دنیا نورو بهترینو ټیمونو ته. نو دغسې د دې لوبډلې لپاره دا هم یو ستر ارمان دی چې د افغان لوبډلې په شان یوه غټه لوبډله خدای مقدس یو مهم ایونټ کې د ماتې سره مخامخ کړي، نو دوی به هم خپل پوره کوشش کوي. هغوی پوهیږي چې افغان لوبډلې ته موږ په کمه سترګه نشو کتلی. له بله طرفه که افغان لوبډلې ته وګورو، دوی هم چې دی پینجي ته په کمه سترګه نشي کتلی، ښه کرکټ کول غواړي دغسې لوبډلو نه ګټلو سره. او دې ته هم باید موږ وګورو، دا کنډیشنز به ډېر اسانه نه وي، یعنی داسې نه ده چې موږ به د ډېرو غټو رنځونو پیچ به موږ به په 250 رنځونه کوو، بېته به دوی ډېر زر اوټ او دغه میچونه به په عمومیاتو کې د 150 او یو سلو دیر شونه یو لید ضعیف لوبډل لپاره د خل لوبډل لپاره یو سلو اویا منډل پوری بچ دی تر سره کیږي، البته کوم میچونه چې داخل د ویسټ انډیز کې تر سره کیږي، نو اسانه بنې وي دی وی لوبډل لپاره هم. او موږ د سینو شګه صرف میدان ته خده شو بدون د کم قوي پلان نه او د لوبغاړو د پرفورمنس نه چې موږ بریا تر لاسه کوو هغه سینه ده، نو خپل هغه بیسټ یو لس کسیزه لوبډله به ښکته کوو میدان ته، خپل بیسټ کرکټ به نندارې ته وړاندې کوو، خپل پوره افرټ به کوو، بیا موږ کولای شو چې لوبه وګټو. بیا چې کله موږ په دې پوه شو چې لوبه زموږ په لاس کې ده، موږ ګټلو ته نږدې یو، نو بیا د رن ریټ د پوش کولو موږ سره یو چانس شته دی چې بیا موږ کوشش وکړو دغه لوبه په ښه رن ریټ سره وګټو. خو اول هغه ګټل مهم دي، دوه پوینټر دار سره مخکې. یو بل شي ته په مناسب ستاسو فکر شوی وي، دغه کومې دویمه درجه لوبډلې چې دي، مثلا موږ نیدرلینډ ګورو په یو تمریناتي لوبه کې، سریلانکا ماته کړل، دي وړاندې نړیوال جام کې ډېر ښې لوبډلې ماته کړې، ګڼ شمېر نور لوبډلې دي، ایرلینډ به دغه شان ته هڅې کولې، غټه غټه لوبډلې به ماتولې، خو په افغان لوبډلو باندې زور نه رسیږي. څه وایي، څه راز دی د افغان لوبډلې ورلډ کلاس سپینران دي، د دوی دغه بې ساري پرمختګ د کومه کیسه ده؟ افغان لوبډله له دغې ځای په لوبډلو سره داسې لوبې کوي چې په یو طرفه شکل یې ګټي، خو همدغه ځای په لوبډلې بیا ډېر خو غټو غټو لوبډلو ته ډېر ښې ماتې هم ورکوي او ډېر ښه پایټ هم ورسره کوي. نصرت صاحب، هره لوبډله خپل یو ځانګړي خصوصیات لري. تاسو خپل خبرو کې هم اشاره وکړه زموږ د سپین بالینګ لپاره،
زمون سره چې کوم سپین بولینګ دی او کوم کومبینیشن له ځان سره لرو، نن سبا موجوده وخت کې یو هیواد یو لوبډله هم له ځان سره دومره بهترینه د دنیا بهترینه سپینران له ځان سره نه لري. شاید په یو لوبډله کې یو یا دوه، موږ سره 15 او شپږ هغه سپینران دي چې په هر کنډیشن کې او په هر ځای کې موږ ته خلو بدلی شي او ښه پرفورمنس تر سره کولای شي. یو علت دا دی، یو علت دا هم دی چې د افغان لوبډلې او د لوبغاړو پرمختګ او په ټوله دنیا کې په تجارتي لیګونو کې لوبېدل او د مهمو تجارتي لیګونو کې لکه آی پی ایل اول ته چې دی د ډیرو انټرنیشنل لوبغاړو کوچ سره کار کول، د اغیزې نه تجربې راوړل، د لوبډلې خپله زړورتیا او د لوبغاړو دا به هم ویم چې د خپل کرکټ ته متغیر ورکړی دی. لوبغاړي چې څومره خواري کوي په خپل فټنس باندې کار کوي، په رننګ باندې کار کوي، په فیلډینګ باندې کار کوي، هر یو بیټسمین کوشش کوي چې مسؤلیت واخلي، هغه پارټنرشیپونه وکړي. مخکې به داسې و چې موږ به ټول هغه د بیټنګ یا بولینګ مسؤلیت په یو یا دوه لوبغاړو، اوس هر یو کوشش کوي چې خپل طرف نه هغه ایفورټ واچي په بولینګ کې، په بیټنګ کې، په فیلډینګ کې. نو د افغان لوبډلې ډېر ښه پرمختګ کړی په همدې خاطر، دغه سو لوبډلو سره چې دی دوی ډېرې ښه لوبې تر سره کوي، په اسانۍ ترې ګټي او زیاتې لوبې ورسره هم کړي دي په خپلو وختونو کې. هغه وختونو کې چې په ډېره زموږ لوبډله پرمختللې نه وه، بیا هم د دوی څخه میچونه ګټلې وو، نو هغه تجربو په اساس هم د دوی سره ډېرې ښه لوبې کوي. او زه تاسو سره چې د افغان لوبډلې سټنډرډ ماشاءالله ډېر جګ دی، چې د برن لارا په شان یو لوبغاړی کینی هغه افغان لوبډله په سیمی فاینل پورې حسابوي. په تېر نړیوال جام کې مونږ ولې تر اخرو سلګیو پورې د دې امکانو چې افغان لوبډله سیمی فاینل ته لاړه شي. نو اوس چې دی ماشاءالله د افغان لوبډلې سټنډرډ ډېر اوچت شوی دی، د لوبغاړو د کرکټ کولو د طریقې او ځینې مثبت تغییرات لکه مونږ ولیدل په تېر ورلډ کپ کې مو له ځان سره جدیجا ولرلو، چې دا ما لپاره ډېر د افسوس خبرو چې ورلډ کپ نه وروسته مو ولي هغه د ټیم څخه لرې کړلو. نو د رئیس مزي باندې چې کوم مصرف کیږي او پیسې ورکول کیږي، ولی هغه نه ساتل کېدل له ځان سره. اوس که وګورو دې ورلډ کپ کې د براوو راوستل، دا هغه اقدام دی چې مونږ او تاسو بار بار په دې باندې غږېدلی چې خیر دی حمید حسن دیمی زمونږ د داخل د افغانستان یو کوچ دی چې لوبغاړو سره په ژبه باندې ښه پوهېږي، یو کلتور مو دی، یو مو ژبه ده، لوبغاړي ښه پوهې کوي. چې مونږ ته یو خارجي د بالینګ کوچ یا کنسلټنټ هم په کار دی، چې دغه د کرکټ بورډ یا راشد خان دوی په شریکه ډېر یو ښه اقدام وکړلو او براوو یې راوستلو. او زه په دې نظر یم چې د ورلډ کپ نه وروسته هم باید د براوو سره قرارداد ختم یا لغوه نه شي، او هغه په دې باندې قانع شي چې ته د افغان لوبډلې سره نور هم ډېر کار کولای شي، د ملي لوبډلې سره 19 کلنانو سره کار کولای شي. دا چې موږ را نوي د سنه او عمران فرحت باندې دومره سرمایه گذاري کوو، زه پوهیږم چې براوو به افغانستان ته رانه شي، خو هدا اقل کولای شي چې په مختلف ټورز کې زموږ د مختلفو لوبډلو سره، الف لوبډلې سره کار وکړي، انډر 19 سره کار وکړي، د ملي لوبډلې سره کار وکړي، د فاست بالرانو یو کیمپ لګیږي یا په اماراتو کې یا په هندوستان کې چې په هر ځای کې هلته او ته د فاست بالرانو لیګل شي، براوو و سره کار وکړي په هغوی باندې. نو دا ټول هغه شیان دي چې افغان لوبډلې کې بهتروالی راوسته دي، او خدای دې وکړي چې دې ته نور هم ادامه ورکړي. که په دواړو لوبډلو ته وګورو، افغان لوبډلې ته وګورو، فیوریټ به کومه وي؟ فیوریټ لوبډله خو بدون د شک نه نصرت صاحب افغان لوبډله ده. د نورو لوبډلو په خلاف هم مونږ چې دی ډېر غټ چانس لرو د ګټلو، او د دوی په خلاف هم خو ښه کرکټ کول غواړي. یوازې په فیورټ کېدو باندې چې دی نه ټورنامنټونه ګټل کېږي او نه میچونه، په هماغه ورځ په ښه کرکټ کې ځان به ثابته چې زه ولې فیورټ لوبډله یم، زه ولې ښه لوبډله یم، بیا به کامیابیږي. مراد صاحب ډېره زیاته مننه. کور مودان نصرت صاحب. درنو لیدونکو، د یوګانډا او د پینجی سره چې د افغان لوبډلې کومې لوبې دي، دواړو لوبډلو ته مو یو کتنه وکړله. دې وړاندې چې دوی دواړه سره مخامخ شوي دي، د دوی هغه ریکارډ ته مو هم یو نظر وکړ. نو مراد صاحب د افغان لوبډلې بېلابېلو پیاوړو نکاتو ته اشاره وکړله. نو افغان لوبډله په دغه نړیوال جام کې لومړی خپله لومړۍ رسمي لوبه له یوګانډا سره لري، بیا له نیوزیلینډ سره مخ کیږي، بیا هم له پینجی سره او وروستۍ لوبه له ویسټ انډیز سره ده. د کرکټ زیاتره شنونکي او اکسپرټان په دې اندي چې افغان لوبډله به سیمی فاینل ته ځي. موږ به امید وساتو چې لومړی افغان لوبډله سوپر ایټ ته راشي، له هغې وروسته بیا مزل تر پیلوبې پورې ورسیږي. اوس له تاسو اجازه اخلو، ښه وخت ولرئ.